زه زاهد خان اسیر له سوکړي خپلو ملګرو په خدمت کې غزل وړاندې کوم. غزل دا دی چې ای ناترسه لږ پښتونه د بیمار کړه، ای ناترسه لږ پښتونه د بیمار کړه، ځان بدل کړه په دنیا خاورې انبار کړه، او ژوند ودرېږي نه د هسې هم تیریږي، ژوند ودرېږي نه د هسې هم تیریږي، دعا د تیره نور د دوی ورځې ګلزار کړه، او هیڅ پروا د اغیارانو په ژوند مکړه، هیڅ پروا د اغیارانو په ژوند مکړه، د تیارو نزان په زور را بیدار کړه، او ښه کارونه د بلچا په تمه مکړه، ښه کارونه د بلچا په تمه مکړه، ځان په خپله د بل حق نه خبردار کړه، او د دولت نشه چې سترګو کې ازغې شي، د دولت نشه چې سترګو کې ازغې شي، ځان بې حده په کوثر باندې خمار کړه، او دومره زده کړه چې دشمن دې پیروکار شي، دومره زده کړه چې دشمن دې پیروکار شي، قلم واخله خپل اولس دې برقرار کړه، او چې یې فکر د مذهب او د وطن وي، چې یې فکر د مذهب او د وطن وي، داسې جنگ کوه خپل رب باندې اعتبار کړه، او چې مدد دې ضرورت په وخت کې وشي، چې مدد دې ضرورت په وخت کې وشي، خپل زړه د وخت نه دارو مددگار کړه، او حق ویل کړه چې حالات مو رب بدل کړي، حق ویل کړه چې حالات مو رب بدل کړي، ای اسیره بس لې زړه داسې گزار کړه.